شوفي يا الله شكوك تأثير مرسلين دي ظلمونا وترسل يا بيا مسلمان يا الله آمين يا الله بابا دم عليه السلام الواد يا الله آمين يا الله موږ سره خو شیطان دوکې کړې دي موږ خو شیطان باندې نه یو بار یا الله آمين یا الله ته برای راکې یا الله شیطان مو مړ کې آمين یا الله شیطان مو مړ کې یا الله شیطان خو جدا موږ کورو تر رسېدل دا یا الله یا الله موږ باندې خپل کله پر ده کې یا الله آمين یا الله موږ خو نور مرګ تاسو نه کېږي ځم دینو په ځمډیو نه یو خوښ آمين په ځمډون باندې نه یو خوښ یا الله یا الله نور کوم په لطلا خو نو چې یا الله ته مو چیرې داسې مکه مدینه په لور کې امين یا الله خوب ته خو مې لیدل دا یا الله خو په ویش ارش کارا کې امين یا الله خوب ته خو مې لیدل دا زه خو دروازه نه یا الله هغه انسان دې ته خوب ته درش کارا کړي الله په ویش به ولې نو ور ولا وي یا الله ما خو ور ولې الته خو ما غرو ته ځکې یا الله یا الله تاسو فلی فلی دې مونږ دې لیدل یا الله یا الله په خوب ته خو مې لیدل دي خو په ویشرش کارا کې یا الله موږ خو الله له پیسې نه میندو یا الله مندراړو پیسو باندې خو نو څور تلای یا الله مندراړو خو مکه را یا الله لالو پیسو ثواب مو کې یا الله وټو نه باد بیا مزدوري باندې شوري کې یا ورته دوا او یا الله یا الله جوار مسلمان کې یا الله امين یا الله واړه زور مسلمان کې اسمنو ور مسلمان کې یا الله یا الله جوارګر مسلمان کې یا الله نشيان مسلمان کې یا الله یا الله مول دا خو نشي بیره دی یا الله تا نشي چي یا الله تا نشي نه مونږ کی چې د کلا کلا مو یا الله جنگل چه فریاد اروا یا الله مول خو جنگل او تل کې یا الله مول خو جدا بادي چه نه یو خوښ یا الله زه چا قبر ته دوا غواړو یا الله دغه بچی مړي قبر ته دغه مو پلار ور قبر ته یا الله یا الله دغه مو پلار و بچړا یې مرسا ها په ځن مړي اګه ها یو مرسلا دا امیر نه ها ځن مړي اګه اچھا یا الله بچړا دې مرسا یا الله یا با بچړا دې مرسا بچړا خو دې نه مړي امين اوس په څنګه سوال کو ورو ته بلې یا الله دای به وڅو جا جا روت چری پتا وایو وارو مسلمان आले وتر وګورا ها بلار مراقبت ورکو یې خلاص